ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة او اشد قسوة ستاسو زړونه وي د ګټو په شان دي بلکې د ګټو نوم زیات ناکاره کلک دي ستاسو دا زړونه چې د الله کتاب پکې لار نه کوي د الله کتاب ورباندې اثر نه کوي دا خو هغه کتاب و چې عمر رضی الله تعالی عنه دې کتاب د وجنا اسلام ته راغلی دی هغه چې خورې والې وه هغه چې اوښې والې و او چې بیا وروستی قرآن واورېده چې هغې ته وې تاسو څه وې وی مونږ دا وې چې تواه ما انزلنا علیک القرآن لتشقا إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلا الرحمن على العرش استوى أغفار بيبان دي پويدو عمر رضي الله تعالى عنه educated سڑيو پاغ دور كي چه کلا یا تونه ووریدو اثر ور باندې شوه دے دا اللہ کتاب تراغلے دے یوازی اغانا گورا عمر رضی اللہ تعالی عنہ چې د آیاتونه اورېده نو دی مسلمانو دغه وخت کې نه مسلمان خو لا نه و د الله کتاب هغه زورور کتاب دی چې په غیر مسلمه د غیر مسلمه په زړه باندې اثر کوي خو کم سړی چې مټکور شي مونږ مسلمانان یو خو مټکور یو غوښه چې مټکوره شي بیا پخیږي نه کار څه چل وسره کوي مونږ هم مټکور شوي یو کنی گورا جبیر ابن مطعم نمیه دے دایو سڑے دے دا بدر دا قیدیان و بارکی نبی صلی اللہ علیہ وسلم لمدینی تتلے رے دا جرگی سرا جرگا نبی علیہ السلام کڑی دا جرگا کی نبی علیہ السلام پخپل تلے دے دا جرگی خبری تا نبی علیہ السلام سر کتا کڑی دے ویلی ریچ دا مشران دی دا سڑے پا جرگا کی تلے ہو دا جبیر رضی اللہ تعالی عنہ او نبی علیہ الصلوۃ والسلام نما خام منس کو پا جماعت کے او اغا وقت خود جرگی زیب جماعتو دا فیصلی زیب جماعتو دا تربیت زیب جماعتو نوچے دا منس کلکے دو او دے سڑی دا آیاتو نواری دیخو من نکو دیخو مسلمان نو خود نبی علیہ الصلوۃ والسلام تور صورت دا ما خام پا مانزکی وی اچھے دے ووری دو چھے ان عذاب ربک لواقع ما لہو من دافع یوم تمور السماء مورا وتسیر الجبال سیرا نگورا یو اثر پیوشو مسلمان لانے دے کافر دے او یقینو کچھے دے آیاتون پہ دور اثر رکو چھے سم اغزلی بدل شو بیا نبی علیہ السلام سر چکے ناستو نبی صلی اللہ علیہ وسلم وطوی ویت دا آغا پلار زوی چه ستا پلار ما سر اخی گڑا کھڑی وا کستا پلار جوان دے وی او ما تا دی بدبوی خلقو بارک ویلے وی چه دا پریدا نو ما بستا دا پلار پنی ما خلو باندی دا کار کهو ستا پلار ما سر دا اخی گڑا کھڑی وا چه زکل تایف تا تلیو ما او بیا وا پس رات لما خلقو زما خبرو نمنلا نو دا دی مکی خلقو ما تا تڑا کڑی وچ دے با مکی تا نپری دو دا مکی نا چی او زلی او سڑے بار شو نو دے کلی تاو دے و تن تا بیا نرازی ستا پلار زمازی مواری غستی وا ستا پلار جبیر مطعم ابن عدی دا غنو مطعم ابن عدی اغمالا امن را کڑی و زمواری غستی وا او خپلو کشرانو تیوی لار کی ادرے گے توری راوالے ما دے سڑی لامن ورکڑے رے تا دا اغی سڑی بچے تا خبرہ کوا ستا خبری تا غوک دما منگا گا خلق یو که منگ سر چا سار خیگڑا کڑی نو غرمہ دا منگ یہ رئی که غرمہ را سر خیگڑا کڑی مازیگر دا منگ یہ رئی مازیگر را سر خیگڑا کڑی ما خام ما سوتن اغا خیگڑا دا منگ یہ رئی دا نبی علیہ السلام دا چا خیگڑا نی رولا او چه چاو سر خیگڑا کڑی دا نبی علیہ السلام اغا سر خام خا دا غین دیرا دا غین یو پا دو خیگڑا کڑی دا نو تیوی تا خبرا مطلب می داو اغا سرڑی چه قرآن ووری داو اغی جبیر ابن مطعم ابن عدی نو دا اللہ دا کتاب اثر پا اغا باندیو شو
او رستو ایمان تراغلی ری نو دا دی کتاب اثر خوشتا دا خود اثر کتاب دی خو کیسه دارا چه زمونگ مین دی کتاب سر درلو ندا زمونگ موبایل سر مین دا زمونگ بیٹ سر مین دا زمونگ بال سر مین دا زمونگ ٹک ٹاکرانو سر مین دا زمونگ بربندو گانو بجانو سر مین دا حالان که دا پا مسلمان قوم که بے حیائی خورول لی چا چه دا موبایل ایجاد کرده ری کم قوم چه دا موبایل جوڑ کرده ری پا آغی قوم کی نیمو خلکو سر با موبایل یا نیمو سر بنی پا هنگری که پا پینلینڈ که او دل تا پاکستان که الک سر بڑا سر بڑے سر زوان سر او اغا موبایل ور سر ده چه اغا کم رنگین ده اکثر والا ماما را لگلی او ماما ذکر را لگلی چه ماما وی چه دا خورای خوشحال ساتم نو دا مور بے خوشحالی دا زما خور بے خوشحالی او چه دا خوشحالی نو ما سر ازمک دا ما سر کندر ده چه دا غی نم نالی چه خلی بندی دا دید پارا خورایونو سر خیگڑا دا خورایونو خیال ساتلو دا پیشو چه دا مند پا مانگک پسی وی دا دا اللہ دا رضا دا پارا نوی بلکه دا دید پارا چه دا اگی دا خیط تش دا منگم کل کل رو رو لگی خویند تا وی وید از مکب باڑه که دا دا باڑه دا دیکی وگی نپاتی کی گی دیکی ساگ نپاتی کی گی دیکی فصل نپاتی کی گی خلق رال تبا گئی پا میرک پی اتیاج ری بالما نو دا خویندو نگو تیو لگی زمکتول خرسا کی دا باڑه او اتیاج ری با میرک والی خوی وازی زان پس انتقالو کی اس کا مطلب یہ ہے چرا دنیا سپانو دا غرضم داو چه دا خویندو ندا انتقال پا دی طریقه و کل کل خورتوی پختانو وی عمره لده بوزما عمره لده نبوزما انگوطه لده بوزم دا اللہ دا رضا دا پارا تول اخبلا برا خور که دا غیب پاغت زمکا بانده پینزی شمری کیگی او تا پا یو عمره بانده عمرو تا دور اڈی رجت نشتا کاکا پردی کرزو نور که پردی حقو نور که عمره او حج دی منم چه کم در بانده فرض دی لازم دی خوچر دکاندار در بانده کرز دی دا گاونڈی در بانده کرز دی دا خلکو در تا پیسی دی نو پرده حق ورکول پتا بانده محمد رسول اللہ جنازی تو دری تو صحابی مرده تا پوسی کو حل علیه تینون زما پا دی مرگری صحابی بانده ووری لکا دا چا کرز شتی دا چا پیسی شتی یو سڑے پاسی دوی دما پا دوان دے کرز دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے جنازے نرستو شو وی سولو علی صاحبکم دا ستاسو مرگر دے پردے کرز دے پہ مر دے جنازہ پہ پخپلو کے زپے نکم فقال ابو قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ صحابی را مخی شو وی اید اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ما سر پیسیشتا دا زمواری ظالم علی دینوہو صلی علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اید اللہ نبی کٹ راغلے رے اید اللہ نبی کٹ راغلے دے جنازہ پیوکے دا کر زور کوم زور کوم نبی علیہ السلام خدا آغا جنازے نرستو شوئے رے چے کم سڑی باندے پردے کرز دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا خو صحابی راغے وی کزد اللہ پلار کی اجنگی دم پہ اخلاص پانے او شہید شم دا اللہ دا پارا ٹکڑے ٹکڑے شم اللہ با میں معاف کی نبی علیہ السلام او فرمائے نعم فلمہ اتبارا وی معاف پری کی سڑے پہ خوش آلے روان شو نو چھ روان شو نادا ہو نبی علیہ السلام والا آواز ورکو لگ راش خبر وورا لگ راش خبر وورا نعم اللہ دین کذالک قال جبریل جبریل علیہ السلام راغے دا اللہ دا طرف نے پیغام روڑو چھ شہید تبا اللہ ارگونا ماب کی ماب کی خو کرز و پردے حق و تنم آپ کی گوارے پردے حق و شہید تنم آپ کی گی نزسو کم نمونگا خورتا و آیتا عمرے لگوزم آو خپکی گو بنا سپینا خبرکم که خور لے او سڑے برخ ورکی کنا نو دا کاندی غاڑی تا دا لار غاڑنا دا سڑک غاڑنا یا چه تا دا سی منس کی والا زیور کی چه اغیط با دا خور پا ڈرون جاس کی رازی یا پا ہیلیکاپٹر کی برازی لار ور تا نئی او دے زان لر سڑک غاڑا لی
دیزان لخوگالی زویم او بیادام دا چکد دی نم چاواغستو کم خور کاغی تا اغا ایسا ما ورکڑا کم ایسا چی اللہ ورکڑی دا کم ایسا چی قرآن ورکڑی دا کم ایسا چی محمد رسول اللہ ورکڑی دا کز ما خور اک ایسا واغستا نو زوی پا کپن که بیا مختن گورم غم خادی ور سر پاتی ری دا دا پختنو کلچر دے دا دا منگ دا پختنو یو نظام دے مسلمانی بالاغی برابری کی دا چه ماوی چه اثر رابانی دا اللہ کتاب نکی نیو وجہ دادا چه خیٹا کی آرام پراتی دا اللہ دا کتاب بس اثر و برکت پیداشی مون سرا چه خیٹا کی مردار پراتی دا ما دعا بس کبولشی روجہ را روانا دا زما روجہ کی بس خواگ پیداشی ہاں زد بیا بیا عمرے لنظم زد بیا بیا حجول نظم زد بیا بیا کلون لنظم زده ولګم هغه پردي حقونه چې ما سره د جادي هغه ورکا زمونږ پښتانه کله چې جنازه کې خودي شي اوازو کی اله کله چې په سشته اسې د خوشخته ده پاره وي که زه هم چې زمونږ سره پینځه کنه لازم کړه وی بس چپ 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 اله کله اسې خوشختی کې چې اواز کې چې کله چې په سہی زویم اله غیب الله کتاب په ما باندې اثر کوي د الله کتاب په پتا باندې اثر کوي کوئی بالاغی پاکی گی چه دا کوئی نا دا سپیو باسو دا کوئی نا دا منگکو باسو دا کوئی نا دا پیشو او باسو او دا رزق او دا روزی دا منگا پاکشی نو بیا با علاغی دا کوئی نا بوکی او باسنو پاکی گی بکنا مارا تاوی دا اللہ کتاب دا اثر کتاب دے خوزما استا پا دے بچو باندے او مسر ندے کردے زکا دا دے بچو چه کم تربیت قرآن ما تاویل دے رسول اللہ ما تاویل دے آغا تربیت ما ندے کردے زما بچے آغا دا شدگردے غالی تزی زما بچے آئیسو غالی تلالو او چه آئیسو غالی تلالو دا مورم دشمن دے دا پلارم دشمن دے دا معاشریم دشمن دے دا قامم دشمن دے او دا پلار پٹکے بے ار وقت پخ پوکے پروتی چه کل بیر جماعت نبیڈری بٹکڑی کل بیر چا دا کور نشیشہ کو زکڑی دے پلار لپکار داو چه پلار توادک ہے نو اول نا یو دعاز دکا تا چه کور تزی ظلمیا من خدا دکڑی ری چه کم سڑے وادکی داغن جامیش لوا کم سڑے وادکی اغا پا گو باندے ولا اغا پا ٹماٹرو باندے سخاکوا دا اندوانو کم دا رواج نشتا دا پا پامبڑانو نا پریو تے رواج دے مسالہ خدا دا چرا دا سے انسان با قدر کے اغا تا ببارک اللہ وے اغلا با مبارکی ورکے چا دا اغا واد دا پنجابیان اغی خوا تا پانی واچائی اغی والا پٹکے پسر کی کپ عمر کی من نیکڑی تسبے والا ورکی دا واد خواون پوچت زیبان دیکی نی او منگ پختانو منگ والا بیزتی کو منگ تجامی راکا گو منگا اگے والا پسر باندے ماتو دا منگا خدا روی دا او اغلا پخپلم سنور دی چکل کور تا تلالی دا اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائلو ظلمیا دا کور دا تلو وقت کی ڈنبے کار بداو کی دورکا تا نفلو کا ستادا خزرمیو دورکا تا نفلو کی کور ترا غلی دا دانا چا ڈمامی دے تاوی ددی او گڑی ددی او پا باد بے شرم علاقہ کے اگا دا واد خاون او ظلمی راولی نو دا خبل خزمخی تے پڑنبے روز گڑ کی نو چه کم سڑے پڑنبے روز دا خبل خزمخی تا دا ناوی مخی تا گڑ شو د دنا د خیر تما ته کولی شروع را دیبا د تا اولاد دیبا دی خزی سره وخت تیر کی څنګه به تیری دیبا مکان کوی دیبا ر دی خزی مطلب دار چې هغه خاون جوړ شي کم خاون ته چې مجازی خدا وی نرورا پکار داو چې دیبا یو کار داو کی چې هغه زنان لو په دې سر باندې لاس کی دی اللهم انی اسالک خیرها وخير ما جبلتها عليه واعوذ بك من شرها وشر ما جبلتها عليه دبوي بيارست واخكي دو گھنٹے درے گھنٹے پس بوي بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا حديث کے راضی چ دا دوا سڑے وئی نو کا اللہ ولا بچے ور کنا غ بچے بسم بچی اللہ ولا اولاد ور کو نا غ اولاد بے داسی کی هغه بروانکار شیطان او هغه شان بنی هغه ورځ چې مور خپل دواړه وشتيري هغه شان زوی بنی یلکه چې یو سړی دوره خوار او کمزور سړی شي
او اغه ډریوري کوي پر دې گاډي چلی او داغه زی سره د لاک او د اتیاو زر روپو موبایل دی او داغه ویخته په پیښور کې هغه سمی داغه سټایل چره د نوابانو د بچو غوندې دی نو داغه نه به خود دغه جوړیږي د الله د کتاب پرورش او تربیت خود نه دی ورکړی ګورا قیمتي دعا دار د خپل اولاد د پاره کوي تاسو بنی کړی ډیر ډیر کوي دی قران خولې دا سو رب جعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء دا دي ابراهيم عليه السلام دعاء نو بچو ته ګور کنه دا سه بچي دې چوته وي وي الله را تویل لري چې لاله کې بچي تیاری قال يا ابا تفعل ما تؤمر وي بلارا چې رب ته سویل دې هغه بکې ستجدوني ان شاء الله من الصابرين ان شاء الله زب صبركم دا د ابراهيم عليه السلام دعا وا دا سوره فرقان دعا را چې دا کوي چې ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما يا الله زما بچي زما د سترګو اخوالي کې يا الله زما لونا زما زامن زما د سترګو اخوالي کې چې او په نشار میګما بیماران نشي بی عزت نشي سپک کارونه ونکي او بیا رستو زما د پاره او د معاشري د پاره ناسور جوړ نشي دا په دې قران باندې د خپل اولاد او د دې بچو تربيت پکارو نبي صلى الله عليه وسلم فرمایلیو چې کله یو پلار خپل بچی له تخپه ور کوي گیفت ور کوي ناغه بهترینه تخپه سشه ده ما نحل والد افضل من ادب حسن ما نحل والد ولدا احسن من او افضل من ادب حسن نبی علیہ الصلات والسلام فرمایل چې پلار بهترین توخپه بچی لور کی غدادا چې ادب و توخی سړی توپ و توخی مشر کشر و توخی الله رسول ور توخی او معاشرا نن زمون مشران کشران دا الله د کتاب نه خبره دا الله د دین د ادب نه خبره نو زمون بچي نه د مشر قدر کوي بلکې مشر پورې خندا نبی علیہ الصلات والسلام فرمایلی ګورا چې د دریو کسو احترام او ادب دا سه دی لکه د الله عزت چې دی وکاو یو امام مقصد هغه مشر چې غلې نه دا کړی هغه مشر چې اقربا پروري نه دا کړی اغه مشر او اغه باچا چې پر دې حقونه نه دی والی اغه مشر او باچا چې حقدار ته خپل حق ورکړلري په میرټ باندې کار کړلري انصاف یې کړلري دویم چې چا د بوډا قدر وکاو د سپینګيري قدر وکاو دا د الله قدر دی دریم قران والا قران والا پسب قران والا استاد قران والا مولانا سیب قران والا خودون کې زکون کې د دې دریو تنو قدر ویدا سي دي دا د لکه چې د الله پاک قدر وکړه نو ضرورت خو را دې خبره و چې مونږ د خپل اولاد د خپل بچو تربیت په صحیح طریقه باندې وکړو ځکه کچره ما د خپل بچی له جیدات جمع کو ما د خپل بچی له بنگلې جمع کړې دا بنگلې یوازې زما د بچی لپاره فائدہ ده کې دې شي تربیت مې ولا نه کړې پلو پره کې والو زئی په جواره کې والو زئی په بدامل کې بدا بنگلی والو زئی خو کچره ما خپل بچی ته تربیت ورکړې ری ما خپل بچی ته سم ادب خو دلې ری دا ما د معاشري سره خې ګړه کړی دا دا ما د خپل خاندان سره خې ګړه کړی دا دا ما د ملک سره خې ګړه کړی دا دا ما پښتني معاشري سره خیر او خې ګړه کړی دا چې د ضرورت د ډېر خلک ارسړې په دې خوشاليږي چې بای بچی ډیر کې زما دور زامن دی او زما دور زامن دی زویم ستا دی او دو دردنه بچی شي خو چې د الله او د رسول او د سړی توب او د ادب او د انسانیت په لار باندې والا تګ ورکې او تربیت والا ورکې او کستا یو زویری خو نه تا ته ګوري نه په معاشره کې بل مشر ته ګوري نه لا ته ګوري نه رسول ته ګوري نو داسې یو زوی عجیبه خبره دا ده وی چې په ننګ او په ناموس د لور کمی چې په ننګ او په ناموس د لور کمی نو صدقه شه ناقابل زوی د لور چې په ننګ او په ناموس د لور کمی
صدقه شنا قابل از د لورا او ننګیاله تربور بخوي او کنوي ننګیاله تربور بخوي او کنوي ننګیاله ترلوم خده د تربورا ترلر تر لور ته وي سیدا مطلب دارې چې اغا یو خولا د دوه ورونو نه هزار خده چې د معاذ او د معوذ غندې تورمار نوي یعنی اغا جینه دا اغا الکانو نه غوره ده کم الکانو کې چې غیرت نه وي کم الک چې ستا او د پلار پټکې ځمکې لرا غورځوي کم الک چې الله او رسول نه دی پیژندلې زه وایم د الله کتاب کې اثر دی دا د اثرونو کتاب دی دا هغه کتاب و چې غرونو کې لارې کړې وې دا هغه کتاب و چې انقلاب یې راوستی و دا هغه کتاب و چې عربستان او په ټوله دنیا کې د امن نارهوالې وه د امن اواز یې لګولې و زموږ نبی صلی الله علیه وسلم د امن پیغمبر و د امن پیغام دنیا ته پیش کړی و د امن کتاب دنیا ته پیش کړی و داسې امن داسې امن چې ګوره بادری دی ته وایي نرتوب دی ته وایي چې ستا وس او طاقت شته او د وس او طاقت باوجود ته یو سړي سره ښېګړه کوې چې تا ته څه نه وایم لکه یهودي دی د نبی علیه السلام ګریوان ته یې لاس اچولی دی د نبی علیه السلام نه یې قرض غوښته د قرض غوښتو نیټه لا پاتې ده درې ورځې مخکې راغلی دی بېادبي کوي بد اخلاقي کوي لیکن نبی صلی الله علیه وسلم خاموش ولاړ دی دا د مدینه دور دی په مدینه کې د نبی علیه السلام ریاست دی په مدینه کې د نبی صلی الله علیه وسلم زور او طاقت او حکومت دی عمر رضی الله تعالی عنه غوندې نر ځوان ولاړ دی هغه چې دې ته وکاتو په یهودي باندې سترګې راویستې یا لکه وو د الله دشمنه د چا ګریوان کې د لاسه جولرې خبردار سړی ویارېدو ویارېدو عمر صاحب خو هغه سړی رې هغه نر ځوان دی چې نن که ته مونږ ته ګورې نو مونږ هم په کمزوري باندې د رده خلاصه ورځو په عجز باندې جوخ ورځو او چې کم زورور دی کم بریتور دی کم ټوپک مار دی نو هغه ته مونږ خوش اخلاقه یو زمونږ دا خلک سعودي کې مزدوري کوي نو چې کوم هغه بنګلادیش والی نو بنګلادیش والی ته دی داسې دی لکه بس سم غوسه یو ته او چې کوم کفیل دی د عربو هغه نو هغه ته مثال یې د پس چاکوي مولی ته واوا ګنی ته ټرنیا ټرنیا مولی ته واوا او ګنی ته ټرنیا ټرنیا دا په هره زمانه کې دا قانون دی عمر رضی الله تعالی عنه هغه هم ایمان راوړی دی خو د چاپلار په شګو راښکې شو چاول مرای ته سادر اچولی شو چا په سروټ کې په بدن کې خودې شوې هغه یې بانګ وایې د خانقابې چت ته وخېږې بانګ وایې زه ګورم داسې مور راوړې چې د عمر غوندې ځوان له مخې له راشي راتلی شو ولا څوک او بلال صاحب غریب یې په شګو راکاږو دا اوس هم دغه قانون دی د پښتنو هم دک حساب او کتاب د کم قانون چې د ابوجهل و چې په کمزوري به ورته او زورور دپاره بل شان جبه او بل شان ته اخلاق و غسره نو عمر صاحب ولاړ دی یهودي ویارېدو نبی علیه الصلاة والسلام عمر صاحب ته وی ورشه دل هغه خپل قرض ورکه چې کوم د ده قرض و او ورته وی وی دوره دوره ولا سیوا ورکه درې څلور دړی دانې ولا سیوا ورکه یهودي چې بوته او تولې ولا وکو او دا سیوا دانې یې وته اواله کولې یا کجورې وته سیوا اواله کولې دوه څلور دړی نو یهودي وی دا پکې څه دي وی دا نبی علیه السلام وی چې دا ولا ورکه زکه یې ولا ورکه چې ما ته یې وی چې تا په سترګې راویستې تا یارولې رې او تا خفه کړې رې تا په ده باندې سترګې راویستې دې ته وی اخلاق چې نبی علیه السلام سره د زوره که نبی علیه السلام یو اشاره کولې نو د یهودي سر به په ځمکه باندې پروت و یهودي کا گردن اړانے کے لیے آپ کا ایک اشارہ کافی تا د نبی علیه السلام یو اشاره کافی وه لیکن نبی علیه الصلاۃ والسلام د بدو په ځای باندې ولې الټه سیوا دانې ورکړې هغه یهودي وی دا څنګه اخلاق دي وی ما ته دا کلمه وایې او زما دا ټول کارس چې دی دا ما د الله د رضا دپاره مسلمانانو له صدقه کو نه غواړم نه غواړم اوس مونږه چې د غریب نه خپل قرض غواړو نو ځمکې ته لاس کا مال راکه ګریوان کې ولې لاس اچو مونږ ورته وایو دا ښځه به دې خرڅی او ماله به خپلې پیسې راکې
هغه کور نه هغه د اوسېدو چې هغه په پهله شل روپۍ باندې د مجبورۍ نه خرڅ کړو او چې زورور سړی دی او هغه ته زما قرض دی نو وي د ده بابا او زما بابا یو ځای لبې کړې وي زما بابا او د ده بابا به یو ځای تاریخ لپ عادت لراتلو پېښور کې زمونږ مقدمه وه او دا زمونږ د بابا او د ابۍ د وختو او د پښتو کاڼې چې دی دی په اوبو کې نه لوستېږي او اوبه په ډانګ نه بیلېږي او دا مونږ یو شی یو عجیبه خو یو شی نه یو شی نه خو وجه دا ده چې دا سترګې جدا دي او هغه سترګې جدا وي زه وایم غیرت دې ته وي چې ستا په خپل دشمن باندې وس بر شه او تا معاف کو او چې ستا پې وس بر شو ته زورور وې او هغه کمزور یو او تا د کچه سیوا سزا ورکړه دا دلتوب دی دا بې غیرتي ده نبی علیہ الصلات والسلام د خو سراقه ابن مالک د قتل د پاره راغلی دی اجرتي قاتل دی سل اوخان واله دی د سل اوخانو یې اورېدلی دی لیکن چې کله غورځېدلی دی نبی علیہ الصلات والسلام ته مخې ته پیش شوی دی نشه راتلی پړ شو وی ما پی نبی علیہ الصلات والسلام مې ما دله امن درکړی دی واپس ځه یارېدو هغه دا منلی نه وی ما له لیکل وکړه نبی علیہ السلام مې لیکل وله وکې ورکې وله امان نامه ولا ورکړه اقرار نامه ولا ورکړه چې زه تا ته امن حاصل لې که نبی علیه السلام د ونې د لاندې ارام کو سړی راغلی دی توره یې راوړې ده او نبی علیه الصلات والسلام د قتل په اراده او منصوبه باندې او نبی علیه السلام سترګې وغړېدې د هغه نه د یارې توره وغورځېده د نبوت یو روب دی لیکن نبی علیه الصلات والسلام هغه ته وی راپېږه ما یارېږه ما توره راواله او دا ځای کېنه هغه خپله توره راواغسته بیا هم راپیدا و نبی علیه السلام سره کېناست وي تا ته به امني هغه وی صحابه به اوس راشي ما به مړ کي وي مه یارېږه زه به ورته ووایم چې ده ته سوایم صحابه کرام چې رالو ورته وی دا مرګری راغلی و د ده دغه شان پروګرام و دی دا دی کېناستو دې الله ناکامه کو ده ته به سوایې نه ده باندې به ګزار نه کوې دې ته وی غیرت دې ته وی زړورتیا او موږ پښتانه چې یو سړی ولو ولو نو چې په یو ډز مړ شي نو پنځه او شپږ پې سیوا سیوا کوو او بلکې داسې هم کېږي زمونږ هغې غاړې ته چې کله د مړوی باندې په مرګ باندې د یو سړي له یخ نه شي نو پس د مرګه ته جامې هم لرکوي دا کار فرعون دا کار ابو جهل دا کار هغه ابو لهب دې غوندې خلکو نه وکړی نو په دې معاشره او په دې خلکو به د الله د کتاب اثر وشي دا خو ګنبد د بیدورې ویشتل دي نو چې کله د یو انسانانو کې دومره درندګي ده دومره پکې یو قسم له حیوانیت دی دومره پکې یو قسم له سنگ دلی ده نو په داسې خلکو باندې به د الله د کتاب څه اثر وشي خبره دا ده چې د الله کتاب سپینړه غواړي د الله کتاب اخلاص غواړي د الله کتاب مینه غواړي چې دې له برانی دې کېږي په اخلاص نبی علیہ الصلات والسلام فرمایلی چې کله د قیامت روزی لومبه فیصله به د دریو کسانو باره کې کېږي چې هغې کې اخلاص نه و یو عالم صیب دی یو هغه مالدار کاکا دی یو شهید صیب دی د دې دریو واړو نه په صحیح حدیث کې راځي د دې شهید نه به لویه مرتبه د چایي چې د الله دپاره یې سر قربان شوی دی دویم هغه سړی چې خپل مال د الله دپاره الوزول دی د دې نه به لوړه مرتبه د چایي بل عالم چې د الله کتاب د الله دپاره خلکو ته خو د دې نه به لوړه مرتبه د چایي وی چې کله قیامت کې دا درې تنه مخامخ شي بے اخلاصه خلق او الله ته تپوس کوي ار یو به وی ما دا قرباني را بکړې و ستا دپاره الله د طرف نه به جواب دی کذبتا کاکا دروغ دی وی تا خو را دې دپاره مال لګاو چې تصویران دې وباسلو تا خو را دې دپاره مال لګاو چې خلک دته سخي وي تا خو را دې دپاره مال لګاو چې خلک دته خیراتي وي تا خو را دې دپاره مال لګاو چې غوټونه ته به ودرېږم چې سوندک را لډک کي تا خو را دې دپاره مال لګاو چې پارټي دې مضبوطوله تا خو را دې دپاره پیسې لګولې چې خپل تنظیم او خپله ډله او خپلې پارټۍ له دې ووټ پیدا کو کذب تا تا دروغ وي ستا مال د الله دپاره تا نه لګاو دغه شانتی هغه شهید ته به وی تا د دې دپاره جنګونه کوله چې خلک دته بادر ووی خلک دته نر ووی او نوم نه مشهور شي زه د دې مرګری نه یمه دا چې کله پلار وجلی
کله مور وجلی کله رور وجلی او دا موبایل والا ور پسې لاړ شي خانو تا پلار په کم دی وشته ات کله وتا چولی دا رور چې تا وشتنو تا ول کم دی باندې ډس کړه دا غلط کار دی په دې وړو کې دا جذبه پیدا کیږي چې زوم راشر دی پلار نه تمبوم بل سړی خو ګران دی دا پلار رات آسان دی ای سب جان براشي نو ویډیو خبرانو کی کنه زما بم نموشي دا تا ته چاوي چې دا شي خوراو دی پښتون قام ته خیا پخوا پخوا دی دی مشرانو بیادی زمونگ پا دی ملک که چه دی انگریزانو دی اندوانو اغا دورو نو پا اغا دور که اغی پابندی لگولی وا چه کساروی علالوینو کسابانو تیوی چه ملابان که بی علالوی چه ماشومانیو نوینی او بلا دادا چه زان لبا کساب خانهی پا جدا زی که دی خلکو دی وڑو پا مخ که بی نا علالوی پخوا دا قانونو کی دیش وسو ما قانونی عمل باور باندی نکیگی زویندار دید پارا نو چه تی پا میڈیا مانی ما شمانو تخکارا کی چه اغتا اتکڑه پرتیری او اغا انترویو ورکی او خلق والا رازی نو دی سر دا نورو پا زلکی دا او چه دا تا خلقو تا خینو را دی سمت لب دی سزا خو بیا پکار دا بیا خو اغا سر انصاب پکار دی بیا خو انجام تا رسول پکار دی نو زما استاد ملک دا قانون دا سده چه دی با انجام تا ورسی دل باغ سزا ورکی چه کم اللہ مقرر کردی دا دل باغ سزا زکا چه کم سڑی پلار خپل ملکو دا پلار پا مال و وراثت کی دا اسلام پا قانون کی ردغ وی برخ نرسی نوری خبری خلا نوری دی خود دا پلار پا مال و پا زمکا و پا کور کی ایسا دا روکا شوا نو ردی خبری دی مرگر نیم دا دا مشورتیا دا پارا نوی کم سڑی چرا مشورتیا دا پارا جنگونا کولو اللہ بوتوی کذبتا مالی لگو دا اللہ دا کتاب خدمتی کهو دا شهرت دا پارا دا نمبرو دا پارا دا زان دا مشورول دا پارا دا ریا دا پارا کذبتا دا روغ دیوی ثم عمر بیهی بیا برا دی سڑی بارا که دا اللہ دا دربار نا فرمان جاری شی پا صحب علا وجهی حتی القی فی النار پڑ مخی بے جہنم کیو غردی پڑ مخی دا سو که دا دک کا خلق مطلب داو چکا ارس مرلوی عمل دکڑی ری خوچه اخلاص پکی نشتا نگواری کبول بنشی که ارس مرو چه تا قربانی دکڑی دا خوچه پا اخلاص بانده ندا ندا اللہ پا دربار که با قبول نشی عمل با اللہ تا اغا قبلیگی چه اغی که اخلاصی دا اللہ دا کتاب چه ده دا اخلاص تا تخی دا اللہ دا کتاب چه ده ده تا تا سپین او صفا لار خی دا اللہ دا کتاب ده استا زل صفا کی دزرن خیر لری کئی دی کتاب کے دادی چلا یو شرک بی عبادت ربی ہی احدا تبا عمل دا سکے چپاغے کے بد بلچا نم نمائش اوریا او نمبری دا بنی بلکہ دا اللہ دا رضا دا پارا بکار کے نو خبر دادا چرا دی خپلو بچو دا دی تربیتو کے دا بچی بز ما استا دا پارا صدقے جاری جوڑی گی دا بر دی ملک دا پارا اگا خبر آدھا وی لخکرو تجرگو تاو جنڈو تاجت نشتا لخکرو تجرگو تاو جنڈو تاجت نشتا او دا شمار سڑی پکار دی خود دا کار سڑی پکار دی دا شمار سڑی پکار دی ایو دی عمرہ اصل دی عمرہ و یو دی ممرہ یو دی سل دی نوی چھ دی یو دی جواب نوی سل دی نوی چھ دی یو دی جواب نوی ایو دی تلی چھ دی سلو دی جواب دی یو زوی لخ کرده ده پختو یو بچه لخ کرده خوزویم دا بچی زکا زمون معاشره داسی دا چه که پلارا تا تربیتو نکو تا خپل بچی تاو نکاتو نو دا دی بچی با دخلاکی با اغا بستایی زد چه ده دا پا خورو که خوری کی دا دی بچی دا نتربیت چه کم ده دی بستا دا پارا دشمنی جوڑا کی دا پختو پا ملک کڑیری دشمنه دا دا دی بچو پا سر باندی جوڑیگی پا خواه زمانه که با دا یو بچی سلور پینزه پلارانو ماما بے پلارو تر بے پلارو مشرور بے پلارو گاونڈی بے پلارو دا ماما زوی بے پلارو نن دنیا دا سرالا خز دا سرالی چه دا خز دا لاسا نن دا ما شم یو پلارو منشتا اگا خپل پلارو اتم نشویلی چه بچه دی خواشا آخواشا اغا تا دا نر پلار ویما کم پلار چه خپل بچه زان سر منزل بوتلیشی اغا تا دا نر پلار و بادر پلار ویم که زما پلاس که نشان حیدر وی نو ما با دغی پلار لور کرو کم پلار چه دا خپل زوین موبایل در کولیشی چه پک جی با نکه بچه تیک تاک با نکه بچه
اغا د شپې چټول شپ پک جو غیره دې ته بزنر پلارو يم چې بچي کتاب را والا بچي تعلیم وکا بچي پوزیشن والا په کلاس کې بچي کزما سر زما عزیزانو ته اوچته ما سره ټوپک مرالا ما سره لاور مرالا اوچت تعلیم وکا د قران علم دکا سبب دا عزیزان تا ته خپکیږي ما سره امداد دادې ما سره بچي مرسته دارا چې ټوپک تماچه ګرځول ما پسی دا د معاملې تړ نه دی د معاملې تړ دنیا او خیر کې دارې بچي چې تعلیم وکا قران وایا او تربیت والا صحیح تربیت او اخلاق دکا چې زما عزیزان د تخپشي زما د عزیز والے خلق بتا د ګوري چې ارمان دی چې زمونږم داسې بچي وي زمونږم داسې اولاد وي زوین دک پلار ته زبادر او نر پلار ویم چې هغه د بچو تربیت وکړو بچي خو د هر چا پیدا شوی دی اولاد خو د هر چا شوی دی خو هغه بچی دی هغه اولاد دی چې د هغې نه بیا جوړه شي ولد صالح نیک اولاد چې صدقتن جاریه صدقه جاریت نه جوړه شي د دې بچو چې دا کوم ختمونه زویم الله پاک ته دا کی چې د مور او د پلار د پاره صدقه جاریه وګرځي مونږ بچو ته دا پته ده چې د پاکستان مثال د پېښور زلمی کې لاړیان پلانې پلانې دي دی ته دا پته ده چې د کویټې کې لاړیان پلان کې پلان کې د سریلنکا په ټیم کې دا کھلاڑی رې په انګلینڈ کې دا کھلاڑی رې دغه شانتی دا وته پته ده چې ویسټ انډیز کې تور تور کھلاڑیان دی او دې نمونه ری خو دا به دې بچو ته پته نه وي چې عشره مبشره د صحابه هغه ټیم کم دی چې نبی علیه السلام ورته ویلي وو چې دا جنتیان دي ابو بکر عمر عثمان علی طلحه زبیر سعید ابن عبدالرحمن عبدالرحمن ابن عوف او دغه شانتې عبیده ابن جراح او نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل معاذ ابن جبل دا لس صحابه کرام چې وو دا عشره مبشره دي دی ته به هغه صحابي نه یې معلوم چې د هغه په قرآن کې نوم راغلی دی زید رضی الله تعالی عنه دی ته به هغه صحابي نه یې معلوم چې هغه هم صحابي دی زوی هم صحابي دی نوسی هم صحابي دی کړوسی هم صحابي دی معلوم دی چاته چې په خپل هم صحابي زوی هم صحابي نوسی هم صحابي کړوسی هم صحابي دا څوک دی دا ابو قحافه ابو بکر رضی الله تعالی عنہ دے پلار ابو قحافہ مسلمان دے صحابی ابو بکر زویرے اغا صحابی ڑمبے خلیفہ دا ابو بکر سیب زیر عبدالرحمن صحابی دا عبدالرحمن سیب زیر محمد اغم صحابی ورا نوسے کڑوسیم صحابی دا زمونگ ما شمانو تا دا پتا نشتا دا پتا وتا نشتا چه پا دی قرآن که اللہ پاک مسلمانان تا سوز لویلی دی چه و مسلمانا و مسلمانا و مسلمانا یا ایوها الذین آمنو دی سوز لویلی دی یو کم سلور نمیشل زلا او مسلمان یو ظلم و تخیالو نکا چه دی که ما تا سویلی دی زمون بچو تا فلمون او گانی خیادی دی گیمون و تخیاد دی او پاکجی باندی خپویگی ټیک ټاک باندې هغه یو دغلته ګوره پښتانه چې یو کار کوي که نه نو دی بیا په داسې طریقه کې هغه یو ټیک ټاک جوړو نو چې غر شه په دې د ځان ویشته ابل کاله اودي غوندې جامې چې په دې د ځان ویشته په تماچا او مړ شه د مور پلار ویو زوی وو